Падя я ту мубарак кибя, та Ибрахим алейсалату вассалам мубарак тахсе, да был шах Аллах джала джалалаху баяни. Чима дар туали чидри имтихана актала павокли. Я вот абадан имтихан вага павуасару, фага ки камьявасу. Двухам дамал имтихан, вичи малайка Аллаху тараваста вала паевдир ша аваз, паевдир ша хош авазиса. Бяя хага вичи дзану мал, чула да Аллах джала джалалаху пранама бани вашандал. Фадики камьявас. Напсу мал, двала вашандал свали камьявас. Дреем вас аулады, че да дре грана по дуняке салиндри. Я дзанды, я аулады, я малды вене. Бяхуну дагаш хуну тарбур лампу сали гранды вене. Мусульман лампу сали гранды вене. Мнагаху бяу лири хабуриди. Вас Аллах джала джалалаху по аулад имтихан пакай. Бямдаш имтихан на пакай. Чага яу ади имтихан ди. Аллах джала джалалаху даши имтихан пакай, че хпал зуй, па хпал плар ала лаи ландрэда. Даши мна кай, че план кай хвача вастав, да зуй ди пси вах да урак. Агала кедалайся, салай беда да калия урак ки, магар ал бур сара лари. Зуй ди джалака па беш да занас. Дам асана имтихан ди, па беш бе джалакам, па срай ки ба яу заи, ал ба сара ларуэн. Като обаяване кири, касе в движен джулиш. Да кедалайс. Да кедалайс, че вода джелче урвача. А вагата ваша вахал, тинг вахал варка. Дам кедалайс. Магар да дера грана хабарада. Че зуй гзарае, ла сопше пахпала урталие, бя чара да катал банира ахле паргаре вор ижде азам ва кастем да ди ичи ала лаваме да иначе масхари ди вор саракваме я. Якин ва якин дим пардага ди чи сад пи сад бас да я ала лаваме. Да агам якин пардия ди чи вачнеме. Да дым якин пардия ди чи вачнеме. А дагано гран имтихан ди, луй имтихан ди, гат имтихан ди. Дага Аллах джала джалалаху по Ибрахиму алейхиссалату вассалам. Да, манат. А китаб керавли дивай, по дага вахт кихну, кисай раравана да хайда. Ва Ибрахиму алейхиссалату вассалам, че да зуйг заравы. Улзуя ста курбани багаты и казма курбани. Исмаил алейхиссалату вассалам, тулбабаз ма курбани гатада. Он говорит, он змада вода на сече сау лара бянаста, по дуняке бянаста ратлара. Улара. Живан мем хатам су, звани мем хатам су, ла наз мем хатам су, наваз мем хатам су, харца ми улара бянаста. Да зма я кинди. Стада пара я взу и кавлар си болу зия бадал ратлара. Хайрул бадал я варки. Да кедалась. Но да са тап па са не джулиш, ангар да зуй тап шаят па тап джулиш. Флари уртулия зуя хатава че. Зма курбани гатат. Че за пахпал ла зуй ала лаум да гатат. Дарди че та ала нежи. Улувани, ул ста дард ста пур гоша бани дей бас. Хлас бебе. Я угарай ди. Я пензамин та, да галагат сарач вае парзе кевене. Я лас минта, да сар прекли черга ала сарач вае вене да. Магар зма дарче ли хага зма пар злоу зма пар лохте. Зма дар зиндаги да дарт пароте. Зма дар зиндаги да захам да чап пароте. Но зма курбани гата да стаги дунда гата. Стаги я уминтсу, я усекинсу. Змаги даши давандарову, джириандарову, темдару гамсуландеда.
دوارو شدلایلو ویل چې مانا ورته نو پلار هم غم جندی زویم غم جندی پلار هم در امتحان لاندې دی زویم در امتحان لاندې پر پلار باندې هم نه دشاجی په یو مانا پر زوی باندې هم نه دشاجی ځکه دواړه در امتحان د قتل لاندې دي نو دغه شاخیه الله جل جلاله و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تو قرآن عظیم شان کی پدغ آیات کریم سر بیانی چه اللہ جل جلاله فرمائی چه ابراهیم علیہ السلام خپل زوی اسماعیل علیہ السلام او سر دا مور دا دا چه هاجره بی بی دا پدی دشت کی دا مکی مکرمی غرزی دش خواست کئی وَيْ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِنْ ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ وَيْ اے خدایا ما سکونت و مکان ورکی و دی خپل کورنۍ اولادی ته په دې شله کې چې هیڅ شندوکی نسته خالص یا ترخی ولاړې وې یا وریښم بوټي ولاړ یا سپین بوټي ولاړ یعنی مکان مکرمه نسته کتاب کې راوړي په دې تفسیر کې وایي د مکې مکرمې ځای په دغه وخت کې داسې یو غونډۍ رقم د ریګو سور ریګو داسې یو غونډۍ پرته وه ستاه نور نه دیوال شته نه نخشه شته نه شی شته نه شی شته یو د سره ریګ غونډۍ دلته شته نور نه شاوخوا دا غرونه دي هغه جان صاحبان چې ورغلي لیدلي چې در دغه ځای نو تقریبا غرنی ځای به نه وي داسې دا لا اوس دا سعودي څکولي ورسره اوار کړي ورسره دورې کړي دي کنه نو د صفا غر دلته ورته ولاړ دي د صفا غې دلته ورته ولاړ د مروه غې دلته ورته ولاړ دي جبل ابي قبيس دلته ورته ولاړ دي بل غر دا دې داسې ورته ولاړ بس دا څه یو مینځ کار دی یوه دا غونډۍ د ریګو د سره ریګ پرته وه بټ مټ پر شنه وه واښه هیڅ نه شته چه بالا دی سترگی دید کهیم انسان ذات نسته چه سترگی دید کهیم انسان ذات نسته چه سترگی دید کهی دوریم انسان ذات نسته داشت یو داشت کن دای ندیش پا یو اندازه اندازه که یو کلی دا همالقه قوم دا پروت دی همالقه قوم یو بولی دا اغه کسان دي تقریبا دا جواب را و حملقه چې بیا د موسی علیه صلوات و سلام په قصه کې راځي بیا د جنگ سره کوي جهاد سره کوي اغه دوه غټ غټ کسان پکښې کې دي چې ته به یادم لایانو صاحبانو صفه تکرارو کې اوریدلې چې په دې کې حاج بین عنق رمیږي درې زره و درې سو دیش غزه دی دونه وجک دی دا داش دری زره و دری سو و دیش گاز خود تقریبا دا گاز دادی چه و اوویش تور بشی چه داشت سرکتار که دو نکدر دادی گاز اوویش تور بشی چه سرکتار که دا فرض یو گاز دادی نو دری زره و دری سو دا دخش دقی و یوای و بشی سرکتار که لویش جنجو یوش سایب مانا دا مانا داش خلق و دا پر یو حد باندې دلته پراته دي شاید چې د اوبو امکان دی یو دندې څه اخلي لکه دا د سارا خلق ویني چې دا اوبه په کښې کې درئ بیا کاز ځینې اخلي یا د یو حده څخه قدرتمن خلق دي فلانې راوړي خو والله اعلم د کتاب یې بیان نه دی کړی د دې ده لرې د دې منچکې څه پراته دي دونده دي نو ابراهیم علیه الصلاه والسلام وای وای الهی ما هو د خپل ذریه او اولادې ته په یو دی شله کې سکونت او مکان ورکړي چې هغه غیر زی زرع ده ولې ورکړي نو کیسه د سره بیا را اخلم دا فقط د آیات شریف ترجمه کوم نه ده نو څه وکم الله جل جلاله هند بیت المحرم پنیز ده حقا بیتی استا چه ده محرم ده معزز ده ده معلومه ده چه وده تو ارشوال سوی ده خو بینا سوی ندلنده ده بیا پا بیان که رازی ربنا لیقیم الصلاة و گوری اللہ جی تو فکرات
سوائی وی ربنا ای رب از ما ای خدای از ما لیوقیم و سوالات ده جه ده پاره خواستر تکوم چه الهی از ما پا ده اولاد کی نمزگزاران بگرزو نمزگزاران پیدا کلن نیه ده سلطنت خواست کی نیه ده سرمایداری خواست کی نیه ده ملکی و ده خانی خواست کی فقط تاوائی چه الهی پرودگار ده خواستر تکوم پا ده وچه شلکی پا می وگرزوالا خدا خواستر تکوم چه الهی پا ده که نمزگزاران پیدا که ربنا لیوقی مسولات ای الله ده جه ده پاره چه نمز برپایه که ده زمانا الله جه تو فکره که پدان منزی کز مجھ لوی گتا لوی خیر ده دنیا و ده آخرت پروت دی قسم پر مجھ بانی دیر درون دی نو دی اول دن منزی غم خوری اول دن منزی غم خوری یو حدیث شریف کی راغی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دش فرمائی وَإِنَّ بَيْنَ يَدَيِّ الْخَلْقِ خَمْسَ عَقْبَاتٍ گوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلا ده هر انسان پا مخ کی پینزه غط بند پراته جی عقبه ده جی دو غرو و جی بند توایی سک توایی نیه چه ده لار ورختلی ده ورختلی ده پر جی غربانی ده جوی چیش ده سرولاری ده چه ده وروالی ده چه باوری عقبه و جی بند تا ده غرو ویل کی جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلا ده هر انسان پا مخ کی پینزه غط بندو نپراته جی لا يقطعها كل غدامير ومهزول ولتش پدا خبر هر کمزوری و هر دروندبار والا نش پریک والا دا وس ومشت نبی علی صلوات و سلام خبر اکی چ خل گو روان په یاس په سفر یو څه بار سپک تر سره واخلی دا چې په یو اندازه چوڑا لایسی ته مکو چې د غیبتو جلا گاټ در سخه دی د ظلمو جلا گاٹ تر سخه دی د خدای د منهیاتو دی جلا گاٹ تړلې دی د مسلمانانو د حقوقو دی جلا گاٹ تړلې دی ادب دی د درواغو دی جلا گاٹ تړلې دی د خیانت او د دې شیانو دی جلا گاٹ تړلې دی رسول الله او المزل دی غټ په مخ کې پروت یې نشه وړلې دا بار دروند دی دا بار نشه پورته دا بار نشه پورته کول زکه په مخ کې دی پنځه بنده پراته دی چ پر دی باندې هر ډنګر او هر غدامیر نشي ورته لیدل دی و یا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ویل ول یا ما هي یا رسول الله دا پنځه کم بندونه دي چې د انسان په مخ کې پراته دي قال نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل ول اول وها الموت و غصتها اول د انسان په مخ کې مرګ سره د غټو پروت دی الله دې تو فکر راکړي دا مسولې چې خدای مې غوسه کړي وایي خو د مرګ څه ساتنه نشته مسلې څنګه وایي دا خاص خدای نه قبلې شي خدای ما هم مړ کوه که سل کاله خواست کوي که زر کاله خواست کوي بې فایدې دی دا ځای نه دی نو الله دې آسانه کړي الله دې خیر کړي اول ول مرگ دی د مرگ غټی دی سګلی دی لاندې دا یو غټ باندې دا د دنیا د رقمو څخه یو بیل رقم دی چې پر انسان باندې راځي دا زکه په دا وخت کې د انسان د ټول ژوندۍ او د ټول دنیا سره علاقه شلیږي نو دا یو غټ افریشن دی چې کیږي چې د دې دنیا د ټول علایق څخه تاغه چې کوي پرې کوي دي او د دې نظامي علامه څخه دي د دې کیفیت څخه به استل کیږي و بل نظام الاخرت ته متوجه کیږي دا یقین یو واقع ده لاندې ده ادب دې نو خبرې دي یو کښنۍ چې د مور د نس دنیا ته را روانې ها نو خدای یو علامه سبل عالم ته دي د یو حالت سبل حالت ته راځي خلک یې چی شي بولي وای فکر کی واکستا دا واکیا د یو غټه خطر او سره مرګری ده دا فنامه د واکې یاجیش چې هغه په خیر شنه وای واکیا په خیر دی ویني
دارنګه چې د دې دنیا سره او آخرت ته دیږي نو خدام واقع ده کنه ده واقع ده واقع ده د دې واقع سره یو غټه خطره ملګرې ده الله جل جلاله موږ وساتي لکه په دې دنیا کې چې یو کوچنی پیدا شي مور یې مړه شي نو خو څومره غټه واقع پېښه شوله څومره غټه کریابي راغلله خدای دې د مسلمانانو چاره وکړي یقین دارنګه واقع په هغه حالت کې شته چې سړی د دې عالمي دنیا څخه عالمي آخرت ته ځي ایمان ځینې ولاړ شي بس نو دوه ولاړ بس ختم شوله غټه واقع پېښه شوله نو الله مو دې پر ایمان باندې تیر کړي خدای دې مو د دې عمر خواري نه ضایع کړي نه بربادې یو واقع دې په مخ کې ده چې په دا خبر یو بند دغه دی یوه واقع دغه ده چې غټ خطر ورسره تړلی دی په دغه وخت کې لا هم کتاب راوړي دي وایي شیطان دا خپل جامونه و جالونه ورته ګرځي انسان په دغه حال کې هم په یوه په بل خطا باسي چې دی و ایمان سره بیل سي که څه هم دغه وخت د ایمان د زوال نه دی خو بیا هم د ایمان د زیان خو نو دی تاوان خو ورسېږي دغسې خبره دوهم واقعه چې شي د دوهم بند رسول الله ول القبر و وحشته قبر دې په مخ کې پروت دی او دا وحشت ته دې قبر چې داسې یو نوی کور دی چې د غالیو د نالیو د فرشو د ظرفو د روڼاو د کریبو د کرابتو د دې ټولو لینو څخه قتلې هېڅ نشته نه دې بیا څوک آل راوړي نه د چا آل در وړي لنډه نو دا یو داسې ښار ته به ورسېدلې چې د ټوله دنیا څخه لینونه ورته قطه دي هېڅ لین نشته په دې قبر کې یوازې کېدل په دې قبر کې یوازې ټیم تېرول دا د دغه وخت څخه چې انسان کښېښول سو در یو مل قیامته پورې به دی په انتظار دا ټیم په دې قبر کې تېروي که نیک عمل و په خواهش د پورته کېدو ځکه د جنت کړکۍ پر راخلاص دي که بد عمل و په خواهش د انتظار د ویلېدو دی ځکه د دوزخ کړکۍ پر راخلاص شي ملایکې ورته وایي وایي چې راپورته شوې ځای دې هغه دی نو هغه وای خدایه قیامت جوړ کړه هغه وای خدایه قیامت مه جوړه دا عمر د قبر دا نارامه عمر دی ټول په انتظار دی په انتظار دی دوهم بند دغه دی دریم بند سوال د ملکینو دی چې په قبر کې کښېښول سولې رسول الله ول دشتې ملایکې دله راځي لاندې دشتې په دشتې درې سوال درڅه کوي رب دې څوک دی یعنی عبادت او بندگی او دې د چا کول عقیده دې د چا د فزر کې لاندې رب دې څوک دی وای راویش دا یاو دوهم وای نبی دې کم نبی او د کم ټیم انسانیا د هر نبی والا امتی ورته وای چې زما نبی فلان کوي نبی دریم وای دین دې کم دین راوړی دې جزایت کم دین دا روان ستا خوښه ده اوس دا درې سواله په درو جوابو ملایکې ځینې غواړي لنډی ده که چیرې درې سره سوالونه انسان په خیر ورکړله ملایکې ورته وایي چې ته پر مخ د مځکې ګرځې دې زموږ دا خیال و چې ته دغه شي جواب راکوې ستا لامې معلومې وې نیکمرغه و نیکبخته سړی وې نو تا لره دې مبارکي ته ارام وسه سیر کوه چې اوس موږ څنګه درته کوو و دا مځکې ته وایي اشاره وکړي پر دې څلور طرفه باندې د خدای په قدرت سره داسې سره څکیږي لکه مد البصر چې د سترګې بچي غږیږي که څوم سرای پر دې ځای جوړ دی که قبر بل ورته پروت دی د خدای په قدرت سره هغه ځای پر ځای دی دا سیخنده دې قبر دا شي سیخنده دې قبر غږیږي نور مځکه ځای پر ځای باندې ولا لکه په دربین کې په خوا چې اچانو به تصفیه راوړلې په نس کې به یو غمی پروت نو خو دغه هېڅ نه چې دی به چې سترګو ته ونیي لو مکاشرې په فکرې کې معلومېدل سیخن غټ شي هلته داسې د دې مځکې سیخن پروردګار په خپل قدرت سره دغه ورته وغځوي او که بد عمل و بدبخت و
هغه چې وار د واره پوښتنه ځینې وکړي د ده سه ورکه شي، بله پوښتنه ځینې وکړي بله ځینې وکړي ځینې ورکه شي. نو ملایکې باره ورته وایي، وایي اے بے بخته بدبخته، ته چې د مځکې پر مخ ګرځېدې زموږ دا خیال و چې دغه به دې جواب وي چې ناخبره یې، سیل دې کوه اوس مځکې ته وایي راځه باندې، څنګه چې مځکه باندې راشي په دی شکل یې کښېکاږي. دا کتاب راولي دي وایي هغه نیکامله دی کښېکاږي، دا کښېکښل ورته یي خامخا، وایي لکه مور چې په ناز په غېږ کې هغه د چي په وخت کې ادب دی کوچنی کښېکاږي، او دا بد عمله داسې کښېکاږي رسول الله ول په تخت لته اضلاعه د هډوکې یې داسې سره جار وسي، دغه دی خرپۍ او کړپۍ په وکېل. نو ملایکې ورته وایي ستا د عمله څه موږ ته دا معلومېدله چې ته دغه ډول جواب راکوې. نو درېیم بند رسول الله ول څه شی دی په مخ کې پروت دی؟ سوال د ملکینو پروت دی چې دې ته منکر و نکیر وایي. دغه څلورم المیزان و خفته، ورځ د حشر چې راپورته شولې وچ ترازو الله جل جلاله مخ ته درته درېږي، وچ ترازو ته درېږي. پروردگار جل جلاله وایي ونسوشه، نو تله د نیکۍ په اعمالو ډکه کړه. نو یا عملونه تلل کېږي، عملو ته خدای جسم ورکوي، نمن صورت لري، روژه صورت لري، زکات صورت لري، حج صورت لري، جهاد صورت لري، وسیله رحمی صورت لري، د قرآن عظیم شان وظیفه او تلاوت صورت لري، دې ټولو اعمالو ته الله جل جلاله صورت ورکوي. الله چې تو فکر راکړي په هغه وخت کې وایي ناقص نمنځونه ناقص بدنونه ولاړې، یا په یوه روند یې په بله چپه کې، یا په یوه لاس فلج یې په پښه ګډې، په دې نمانځه کې په بدن کې په سیخن کې نقصانات پراته دي. نو پر لمانځه وایي چې مسلمان ډېر کوشش وکړي، دا روژه د دغسې ړنده یي، دا روژه یقین وکړي معیوبه یې، او یا عمل نامې تلل کېږي. نو څه دي خدای ته کوم نه دی معلومه، دغه عمل نامه ده د نیکیو ډکه ده، او بله بیا د بدیو ډکه ده، دغه شان یې ورواشي. دا ترازو د عمل نامو په وجه سره هم معلومېږي چې دا د نیکي ډېر سپل به دي ډېر سپل. دواړه روایت کتاب راوړي. نو که څنګه داسې و چې نیکي حله تله درنه سوله، خدای وایي و اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیة، که د چا د نیکۍ تله و پله درنه سوله دی به نو په ډېر ښه محترم ژوند کې بیا نو بیا به عیشة راضیة یې، جنت عالیه به یې، د الله رضا و د الله دیدار به وده ته په هر ګړي کې میلاو میلاوې. و اما من خفت موازینه، د چا چې بیا سپکه شي دا تله د نیکۍ، نو خو بله خوا د بدۍ دا پر درنه سوله، په امه هاویه، خدای وایي ځای به دې هاویه جهنم یې، هاویه هغه دوزخ خو خدای مو دې وساتي چې په منجنیک ملایکې خلک ورغورځوي، ملایکې نشي ورتېرېدلی، کبابوي یې سوچي په منجنیک کې ورغورځوي. نو څلورم غداغه دی چې میزان دې مخ ته درېږي. دا خیال مه کوه چې هر څه وایم، هر څه خورم، هر څه کوم، هر څه ګټم، هر څه بایلم، زما ته څوک څه راسره ویلی، زما په پیسو یې د چا څه، زما په ټیم، زما په عمر یې د چا څه، زما په خوراک، زما په خرڅ یې د چا څه، دا مه وایه د خپل سر نه. ولې نبی علیه الصلات والسلام په حدیث مبارک کې وایي خو رسول الله دې و خپل سر ته نه یې لکوي، زه دې څه کوم، زه خدای دې وکړي چې هغه لرې ګرده راوکاږه زما د مخه یې کښېږ ده ولګې تورته وایي وسوزه زما یې ده بله ګرده لرې راټوله که ما چې راکړه زما یې ده بله ګرده لرې وایخه بل چا چې ورکړه زما یې ده بله، زه څه کوم، خو رسول الله وایي د خپل سر نه یې. وای رسول الله وای لم تزال قدما عبد، وای لری بنده شه د اجبې پښې د بنده یوم القیامه، فورز د قیامت، حتا یسالو عن اربع، شه د دس خدای سوال د څلور شیانو کوي، او دا څلور سره خدای ته جواب نکیلند، خدای دې نه لکې نه فرشته.
اول چی دی؟ عن عمره پی ما افناهو خدای دا عمر پا بابت که سوال در تکی محمد رسول الله وای چی پا چیش که دا عمر تیر که نوستا پا عمری ودی دا چا چا نوستا عمر چی زپا کتاب که در وشایم چی دا چی تیر که چی ستا پا خیر که تمام چی شبی دا چی ما تیرو ستا پا شر که تمامیش دا بشی او که زم یا تپا ایجه خپل دی جبن پیجه که پا خوب تیره که پا خراب تیره که بدا شی لن اگه شملا دی چی ایت ندر توائی او اگه شملا دی که هر چه در توائی اگه دی شگران دوست و قریب دی چی هیچ ندر توائی او که دی اگه گران دوست و قریب دی چی هر چه در توائی چی مکه وصله پلیاز ده خدای مکه نخو معلوم داده چی خدای و رسول انسان ده خپل سر ندی گزوالی چی ده دا تیم تا چی تیره اگه چی تیر که یا رسول الله اول پشه با دی پا ورز دا قیامت دا خدای دا حضور سبیلی نشی چی ساس سلور سوال کیجی جوابون یا در سوالی آغا عن عمری هی پی ما افناهو اول عمر دی خدای و پچش کی دی تیر که دا یاو و عن شبابی هی پی ما ابلاهو دو هم زوانی دا یو روایت کی و عن صحتی هی دو هم جورتیا دا پی ما ابلاهو پچش کی دی زرک للا دا ځواني دي په چش کې زړه کړه اوس غټ غټ خبرې کوي چې زه دی ودای نه یم زه ولې ودا ما زه پلان کوي تا کړی څه دی لنګ او خو به دلې نه کوي خو سوالي یا ور نه کوي تر نه کوي سوالي نو سره خو ای په دا نامه د نه کوي د تر نه کوي نه ناشي جنو تا کړی څه دی هغه وای لنګ او که هی برباد در باندې چیر سوي دی په دشتو په بیابانو په دې کې دې تیر کړی دی نه دې د خدای احکامات پېژندلي دي نه د خدای منهیات پېژندلي نه دې د خدای معمورات پېژندلي دي نو چې المقتدا یې چې کفا وي د مقتدي بې څاري نه چې مقتدا ملا یې ځان په عمله چلوي په چور یې چلوي نو مقتدیان بې څه چې منه کوي نو چې ته نیکه یې یا ور نیکه یې دغه جال دی چې کلمه دې تر اوسه پورې نه دی زده کړې چې لا اله دی که لا اله دی تا چې درک دلته همزه شته که یست چې دا هغه اوله خبره د انسان د مسلمانۍ د خوله سره پر پرې کېږي تا یې تر اوسه پورې دغه توري نه دي پېژندلي دغه جنه دي زده کړي سفاره او پنج کتاب نه سره پېژنې نو د نمشیانو د کروشیانو دي لا کور ودان چې ای کبله او نمر سره پېژنې ستاسو بیا نو څه زده کړي نو په دغه ژوند په خدا چې ملامت چې دا یې لنډه درته کړي ای په نازیرو ته د څو کال زه د څه کال د کال یم بل وایي ته د څو کال یې بل وایي زه د وش د کال وش په کال زه دی وسه څه کوې په لحاظ د خدای څه کال څه کوې خپل ژوند ته حساب وکړه خپل ځان ته حساب وکړه خپلې کارنامې ته وګوره خپلې کارخانې ته د بندګۍ او د اعمالو دې وګوره چې څه یې ایستلي دي څه یې کړي دي خدای پوښتنه کوي عن شبابه فيما ابلاه چې ځواني دې په شش کې زړه کړه رسول الله وی پشی دی ده خدای ده حضور سپورز ده قیامت بیلیج نه چی جواب برنکی خدای دی نفریر دی اوهن ماله من این اکتسبه و پیما انفقه یا من این اکتسبه و پیما انفقه د مال په پښتا په بابت کې پښتنه خدای کوي کلو سرمایه لري که کښنی وای د کومې لارې دې ګټلې دي بیا پښتنه راته پر کومه لار دې بایللې او بازلې دي ونس نو دا د دې دنیا به دې اخیستې چې یو دا به په ورځ د قیامت بیا د ارمان و کوټې ته موږ کښېنې چې یاره زه دې عمره په هغه دنیا چې ما روا او ناروا سودو سودا دې ته مې نه کتله وسه وسه غول مرګ وکي وس خبر دا خو خدای دې به پښتنه کې یاره د ګټلو پښتنه کې بیا د خورلو پښتنه کې چې څنګه دی ازا حمل به خدای وای زما قران چې درغلی شپږ زره و شپږ سو و شپږ شپېته آیات وو د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم چې د خدای خصوصي استاذي پر رسالت دی د دې تفسیر وسو د دا حدیثونه وویل سوله ما ذا عمل به کوم عمل دې په وکړي بیان یې که سړی وایي ګر سره ته خبر نه یم پاکه خدای خدای تعالی وایي نو په کوم ملک کې وې استوګه دې چیرې
پد عالم دنیا کی به وی او پد عالم دنیا کی خو الله و از ما قران و از ما رسول ما یې ویلی و نو چه څنګه نه خبر او دغه مشر صلی خو نه مال می وی چې در دې قران و در دې رسول نعوذ بالله من ذلک ده مخه تیر سوی شکه ده مخه تیر سوی دغه مشر خو بیا انجیل و عیسی علی السلام هغه څنګه کدراغه مشر نو خو بیا تورات و موسی علی السلام هغه څنګه کدراغه مشر نو خو بیا زبور و سلیمان علی السلام یا داوود علی السلام هغه څنګه کدراغه مشر خو ابراهیم علی السلام سی پیوی دراغه وهای نوح علی السلام سی پیوی ادریس علی السلام سی پیوی آدم علی السلام سی پیوی خو اخر سره ودا ته وای ذات ته چای خدای انسان ذات هو ته ذات ته چای د خدای سره سلی نشپینه ولای الله مجه وساتی کیند خدای سره نشپینه ورته پړی ورته ملامت دا څلور سوال زموږ څخه په ورځ د قیامت د خدای په حضور کې په خپل الله جل جلاله وکړي دا داش صحیح حدیث دی چې په ټولو کتابو کې د حدیثو بسنه درغلی دی دا لنډه ده نو څلرم ځای رسول الله وای په غټو بندو کې چې بند دی هغه څه شي دی هغه ترازو دی چې درته کښېښول شي پنځم ځای د هغو څخه پل صراط دی دا پل صراط په مخکې راته پروت دی چې د تاریکو د باریک بیان یې کتابونه کوي هغه عقل ګرسره نه اخلي لنډې ده نو کتاب کې راغلي دي وای حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه را روان و دی وای زه پر یوه مقبره باندې راغلم ایدرا و د قبر څخه یو انسان راووتی چې داسې یې دا بدن سرې لمبې کوي یو جنجیر یې په لاس پورې پټه دی زه داسې پر اوښ باندې سپور یم دا لار په دې قبرو کې تېره سوې ده دی مخ ته راولی دی ساری آسم چه ده سره جنجیر ده غش چه ده راروان ده جنجیر پیش راوزی ده جه که بازم بیا پا دامخ که را تا ودره ده باره ما چه ولو ودره شم زور تا ودره ده من خیر و یو بدر سخه دیم ما ورطول هو ولو راکشت سه چراک زداش چه هولو حیبت را بانی پریواتی بیا زراکشت سوم هغه زما څخه چاګله یا هغه زما څخه په تک چې راڅخه دی اګیلاس راڅخه دی په دې کې اوبه جمتویوم چې وسې ورکوم د قبر د خاصه یو غلبلا وسوله ناره وسوله ولمه ورکوه اوبه پر ده باندې د دنیا و د عقبا اوبه حرامې دی وایي ما دا غږ واورېدی چې داسې مې وکتله یو بل انسان را روان دی دا جنځیر پر لاس پیچي چابک را روان دای داسې عجز سو دای خو کمزوري و ډېر عجز سو ودری دی ما دا ګلاس ورته ډکړې دی دای لاس نشي وروړلې ول چراغ للی هغه یو چلاخ غمچنه ورڅخه و د عبد الله ابن عمر سا وای ما په سترګو ولیدل خوب نه دی دا وای غمچنه ورڅخه و چې دل چې د جسلی سره ورسره کړل د خدای تعالی په حکم سره دا د بدن او چار اطراف هم زکه سره لمبس و وری واخستې دا پس زبې سده سوې زبیا ساده سوای بیا چې راویر سوم چې ومه کتل سړی نسته ابل سړی نسته زما اوس هو تل لري ولار دی لاندې دا درما لاغه بیرې ده بیا مې خپل شیان او سامان چې واغه سره را ټول کړي را نو وښلې تکیا کوي پر اوښ باندې سپور سم را روان بیا چې ما شام ورسېدم زایته بیا مې د الله جل جلاله تسولا چه حاجت وکی خواست نوکی مال خدای اولیاء و تا دا خدای پروردگار الهامات کول مال الهی دا جسلی درک ما ترا مال وکی تخ قادری پا ما یومی اللہ مجھے وسا چه وی بیا می خوب لدی پا خوب کمی جهنم ولدی پا آغا کمی داغا سره و آغا سره ولدی بیا می داغا سپشتانا وکرلا چه دی سری چکلی دی چې دا چې په دې عذاب کې گرفتار دی ول دا یو وخت دی تیرې دی یو ظالم مظلوم غزار کړی و د چې ورناری کول افلان کوي د دې ورته وکتل جن چې سول زاد کا کا پرې د خو پډه
دا هغا مظلوم استغاثة نواوري دل الله جل جلاله پا دا عذاب کیا شوالي فاق دا مجد وساتي چپا خفل زلم قي ظالم کاري دا هغا بنو کم دور رخ رائي کم زائب دا حسابونو دا کتابونو طول پا آخرت کی خلاصیش پنزم پلی سراتي چپ باریکی دا پر دیواني سوال و جواب پر دا غزائباني الله پاک جل جلاله دا بازو انسانان سخ کیه زکا حدیث کی دار آغیلی دی وای پا ورز دا قیامت پر پلی سرات بانی اوه چای نپراته دی لکه دا چاینو نپر دی تور دامبر چی پراته دی پر اول چاین دا ایمان پشتنه کیج دا یاو شیز دک پر دوهم دا منزه پشتنه کیج پر دریم دا روژه پشتنه کیج پر سلرم دا زکات پشتنه کیج پر پنزم دا حج پشتنه کیج پر شپجم دا حقوق العباد پشتنه کیج د بندگان حقوق پر اوم باندې د ظلمات پښتنه کې ظلمات د ظلمونه چې هر چا د هر چا سره کړی دی چې د انسان سره کړی دی چې د حیوان سره د ددر اډو کې ودر پوستو کې به پر اوم چین باندې د پلیسرات خېشل دا دغه حدیث مې دل را خستې دي چې نبی علی صلوات و سلام د هر انسان په مابین کې پنځه بند دي ا پنځه بند مې دغه درته وویل اول چی شې دی مرگ غوټه د مرگ دای یو دوهم چی شدی قبر او سوال او جواب د قبر دریم چی شدی سوال د ملکاینو دی هغه قبر او تنګی د سوال د ملکاینو څلورم چی شدی طول او ترازو دی پنځم چی شدی پلی سرات دی دا پنځه ډیر غټ بندونه د تکلیف بندونه د انسان په مخ کې رسول الله ورته پراته دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وای وای جړل په دې جړا سره و جړل حتی بکه چې سماوات او ملائکه دا حدیث کې دا توری دي ول دغه ابو بکر صدیق سفر دې جړا باندې پر دې غلبلو باندې ول د اسمان ملائکه و جړل دوه نه و جړل وای جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام الله جل جلاله را واستاوی ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول ولكل أبي بكر ما من داء إلا وله الدواء ولا أبو بكر خبرك أي رسول الله شده هري ناجوري دفار الله يو دواء في ذاك اليوم تدوغ بينزو دفارهم دواء الله في ذاك اليوم أغا دواء رانسا نو بیا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حضرت جبرائیل علیه الصلاه والسلام سره پوښتنه وکړله چې دا دوا یې نو چی شې ده د دې پنځو تکلیفو د دې پنځو نه جوړیو پنځه نسخه دوا چی شې ده الله جل جلاله ورته وویل ول ورته وای ای رسول الله ګوره من صلی صلاه الفجر دا فرضیت د سهار د مانځه چې پر موږ باندې سوی دی که دغه نمونځ مسلمان کاوی الله دې توفیق راکړي ګوري که نر دی که ښځه دا یوازې د دغه لوژې مجلس د نارینه و دی چې دا نارینه ډېر پکې دغه کنې ښځې خو زموږ سره زندۍ دي هغه خو هېڅ ګام نشي پاتې دلی راسه چې څه پر موږ دي هغه پر دی دي که خواري پر موږ وي پر دی دي که شادي زموږ وي د دیم دي نو که نردی که شده که چا ده سهار منز کاوی ده سهار فرمازه که حکمت دادی گوری هان علیه الموت و غصت و هو ده خدا قدرت دی ده سهار ده منز گزار و علا بانی خدای تعالی ده زکندن و غطه ویدش پا اسانه تیره یه لکه یو بیشتی چه ده وروس کاجه ده حکمت ده سهار فرمازه که ده دی مجبا ویلای چه کشکی ده منز نوائی نوز بالله خو وسو ولا کرا پورته کې دای سو یخ موم کې جنو چې وس دای څاشته کوي وای نو شو خو په دې څاشته کې کی چې نه دی ودا په دا تاریکی کې دی خدا حکمت الله پکې کې شي چې هغه د زکندن غټې او نو څاشته کوي وای نو شو نو خو هغه غټې نه دی معلوم چې نو پروردگار جل جلاله د سهار د منځ په فرضیت کې چې مسلمانې ادا کوي دا حکمت یې ښی دی چې د زکندن غټې او زکندن به پر اسان وي دغه حکمت دی الله یې توفیق راکړي پروردگار و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل علیه السلام راستولی دی چې د دې پنځو بندو
دغه پنځه نسخې د واده دغه ور وښې وا کار د اصل واخلي دا ومن صلى صلاه الظهر کچا بیا د ماپښین مونږ کاوي د ماپښین د مانځه په فرضیت او په ادا کې دا حکمت دی چې هان علیه القبر و زیقته پروردگار جل جلاله د قبر تاریکی او تنګی په دې مانځه د ماپښین لري کوي دا هغه مسلمان ته قبر پراخ رونا دار دی معلومه ده چې نوري ګناوي د دان مانځه سکار نشي پر کولای د نور ګناو کار به بیا د آخرت په ورځ ګوره د خدای په حضور قبر نشي پر تنګولی قبر نشي پر تاریک کولی که په نمانځه کې د ماپښین سړی تکړه وکړي ومن صلى العصر کچا د مازیګر لمونځ کاوی هان علیه سوال منکر منکیر د خدای حکمت تا دی چې د مازیګر پر لمانځه کې دا حکمت یو شی دی چې څوک پر ټینګي هلته په سوال او جواب کې د ملائکو تکړه راځي چې هغه په خوله کې جوړوي چې وایي رب دې سو دی وایي رب دې خدای دی بس دشتې ورته کوي دا یعنې دا په سوال و جواب کې د ملائکو یې چالاکه کوي ابراهیم بن ادهم رحمة الله علیه څخه بیان دی نو شاید بعضې اولیاو ته بې حالات معلوم سوي چې دا حکایت کوي وایي دی چې وفات سو بعضې وایي مالک دی دینار صاحب نو ملائکې ورته راغللې د سوالو د جواب پوښتنې ول رب دې څوک دی جن دې څوک دی نبی دې کوم نبی دی ده ورته وویل ول ته یې د کومه ځایه څه کومه ځای غیرې لکه ټلیفون نه یې شروع وایي د کومه ځایه خبرې کوي ده ورته وویل د کومه ځایه راغلی یاست هغه ورته وویل موږ د پلانکي اسمانه څخه زموږ مرکز هغه دی نو راغلی د سوال جواب دپاره ستا بارې زه به دې ته عجب وایم چې ته د هغو اتلسمه اسمانه څه فرض یې کړه شوه سوې ستا نه دی یر سوی چې زه پوښتنه درته وکړم چې خدای دې څوک دی زه چې د مځکې د مخه څه دا یو متر قدر د مځکې شکم زما به بیا یېرې چې ته پوښتنې راڅه کوې ویل خو زه باید درڅه وکړم نو که په دې تلو خدای د سړي څه یېرېږي نو خو ستا څه باید یېر ویل چې پنځه پنځه سوه کاله د هر اسمان سیخن دی پنځه پنځه سوه کاله د اسمانو په مابین کې رفتار ته څنګه زما څه پوښتنه کوې ملائکې ایشي پیشې ورته ودرې ګوری دا د خدای اولیاء دي خدای بیا دغونه قوت ورکړی دا دلیل یې هم صحیح دلیل دی او بیا یې ورته وویل ول ولاړ سي هغه چا چې تاسې راستولی یاست د هغه ذاته څه پوښتنه وکړئ چې ما په بندګانو کې بولي که مې نه بولي که هغه ول زما بنده دی بنده یم که هغه ول نه دی نو ازبله که هر څو واره زه درته وایم خو نه سم کېدلی زما په اقرار څه اړه لري زما د خاوند اقرار واخلي ول د یو غلام د یو مری په اقرار سره خو هېڅ شی نه و چاته ورکول کېږي نه د چا څه بندېږي اوس یو مریی د یو خان دی هغه ووایي چې د دې خان ټوله پیسې یې د پلانکي اکا نو د چا څه ویلی چې خان ونه وایي خو نه کېږي مالک چې ونه وایي نو ده ورته وویل زما اقرار زما د باداره وپوښتنه زما څه پوښتنه مه کوه وایي ملایکې عجزه ورته ودرېدلې د پروردګار بلا کیف د خوا څخه اواز ورته وسو ول راځي دا زما بنده دی دا نو د مازیګر په نمانځه سره چې سړی یې کوي په سوال و جواب کې د دغه ملائکو چې منکر و نکیر دی تکړه جوړیږي انسان لاندې ده ومن صلى المغرب که چا د ماښام لمونځ کاوی هان علیه المیزان خفته د خدای قدرت دی د ماښام په نمانځه سره هغه ترازو د ورځې د قیامت سمبالیږي په معنی ته لکه شین داسې دی یا فرهنګ داسې دی بس هغه ماتاوه یې دی کوي مازیګر د ماښام لمونځ د آخرت په ورځ د نیکۍ د تلې ماتاوه یې دی کوي لنډی ومن صلى العشاء کچا د ماخستن لمونځ کاوی هان علیه السراط وجقته پروردګار جل جلاله اسانه کوي پر هغه باندې پل صراط او نرمي و تاریکي د دې پل صراط د خدای په قدرت سره مونږ ته پراخیږي هم ورته روښانه کیږي هم در منزل مقصد پورې رسیږي انسان نو ګورې د هغو پنځو دپاره چې پنځه بنده د انسان په مخ کې وه دغه پنځه دواوې د پنځو نمنځو الله جل جلاله راواستولې چې دا د دې حکمت دپاره دی دا د دې حکمت دپاره دی دا د دې نو اوس شکر دی چې راباندې پرسوي دي نو
که نوی فرسی وی نخو مرد ناکام وی زکر چه درد وو دوای نو وسی علاجم الله جل جلاله راسته ولی نو ده دغه نسبت سو گوره حضرت ابراهیم علیه السلام چه ده خپل نازک اولاد زوریه پا دی غرانه ام زکر که پا دی دشت و کربلا که سرن مرد ورزی وارد وارد ده خواست که چه الهی سکونت می پا یو دشت شلا که وار که چه آقا کشتوالا نده شنو زرغنا نده او خدای پاکه د دې د پاره چې په دې کې قیام د صلات راشي الهي ته توفیق د منځو ورکي ورسته نو بیا وای وای فجعل افئده من الناس تهوي الیه الهي زړونه د انسانانو امر کې په دې سره چې رجوع و دې خواته وکړه زړونه امر کې چې رجوع و دې خواته وکړه بیا د جرهم قبیله راځي دا یې بله او ورزقهم من الثمرات الهي ودغ ودغ شليت ودغ مكانت ودغ اهلت رزق وركي ده هر رنگ مي وځه خلاص وګوره چې بیا اکتال حضرت جبرائيل عليه الصلاه والسلام امر کوي د شام د علاقه سه یا د مملکت سبا د علاقه سه دا طائف شریف په وزرو پرې کوي تاشه علاقه پرې کوي بس تا لکارغنداو پرې کوي بیا اوه شو ته تواف د ملایکو په وزرو کې پر مکه شریفه باندې پکې بیا دا د پر منزلو باندې ورته یږدي چې دا هغه څخه ولې او ټانچي او بو میوي او تخمونه او پشتونه راچالانه دي سو چې اوس ودغه هلته رسېدلي چې د دنیا دنیا په کونجو کنار کې یو میوه پیدا سوله شایسته او خوږه هغه په سعودي کې پرته لمبریاک ورته ولاړ کاغذونه علی ده پر عرصې به جلا جلا دغه مشته ده فاکټ مشته پر کیله به فاکټ مشته وګوره دا د هغه ابراهیم علیه الصلات وسلام خواست چې پروردګار د تیلو چینې د زرو خزانې ګواکه په کښې کې پیدا کړلې د تمامې دنیا سرمایه دار سو خو دا قدر دی چې نبی علیه الصلات وسلام مبارک ویله والامتي لن یزالو غالبین ولزما امت په همیشه غالب وي پر دشمن باندې ما لم ازاع الدین درسو چې دین ضایع نه کړي په اذا ازاعو ازاعهم الله کوم وخت کې چې دوی دین برباد کړي خدای به دوی برباد کړي الله مو دې وساتي اوس دین برباد شوی دی نو دغه دی د امریکا زالګۍ او مرکز جینې جوړ سي هېڅ اوس نشي کولی نه ویلی شي خوله بیې در دغه ځای ورچرې کړي چې ما ولاړې بس ختم شو نو مشور نو دا دعا د ابراهیم علیه السلام ښه نو ابراهیم علیه السلام بی بی سارا رضی الله تعالی عنها بی بی هاجره رضی الله تعالی عنها یو لوط علیه السلام د وراره دی د ورور زوی دی دا ګرد سره ملګري سوله ده دا بعضې وایي قطه یې بولي ګوره دا قطر چې اوس پر هغه نامه جوړ شوی دی که څنګه دی خو کتاب کې قطه راوړې ده دا قطه یو حصه وه بعضې لا وایي خلوان علاقه وه دغه علاقې ته ابراهیم علیه السلام راغللی پر دغه ځای باندې خپل بنیاد واچوئ دا وایي فلسطین ته نږدې د شام بارډر دی نو موږ نه دی لیدلی بس نو د کتابه څه چې هغه نوم یاد کړي هغه مصافه یې هم کتابونه باج راوړي دا د داسې معلومات یو څوک نقشه لري هم هغه بیا جلا خبره ده یو څوک داسې سیاحتي سیلانه تللی لیدلی جلا خبره ده کتاب دغسې وایي نور نو والله اعلم پر دې ځای یو بنیاد واچوي یو څه زمانه تېره شوله د خدای تعالی جل جلاله قدرت دی بی بی هاجرې رضی الله تعالی عنها ته الله جل جلاله د ابراهیم علیه الصلات والسلام سه اولاد ورکړي نوم یې اسماعیل کښېښو اسماعیل علیه الصلات والسلام مشر دی اسحاق علیه الصلات والسلام د بی بی سارا رضی الله تعالی عنها زوی دی هغه کشر دی اختلاف د روایاتو راغلی دی بعضې وایي ذبیح چې دی چې حلال شوی دی اسماعیل علیه السلام دی ډېرې روایات پر دا دي بعضې وایي یا ذبیح چې دی اسحاق علیه الصلات والسلام ځکه د دغه رویه و یوسف علیه السلام ته
ابن زبیح الله ویل کېدل چې دی د خدای د ذبح والا زوی دی لنډی ده. نو دی خدای ساک علیه السلام په کورنۍ کې و. خو ډېر روایت پر دا دی او دا یقین دی چې اسماعیل علیه الصلات وسلام مشر دی. اوس نو دلته روایت مختلف دي. بیا بعضې روایت داسې وایي چې بي بي ساره رضی الله تعالی عنها اولاد نه لري، بي بي اجرې پیدا کړي. نو بیا انسان دی، انساني زړه ډېر تنګ دی، دماغ ډېر تنګ دی، څه کښتې پکې دی. داسې بیا نوکې بې باکه د ځانه پرې وایي چې ځه لاس مه راوړه او کالي مه راخرابوه. نو څه خوله جدی نیولې ده؟ نه یې لکه هغه څه د بندتوب رقم چې وګوره هغه کوچنی خاندې ښه خندا کوي او میرې ورته وایي خوله ده خو په ډکه سړی د څه بیرېږي خوله سره ټوله کړه اوس د دې خو کس په کېږي هغه خوراکۍ خاندې اوس غاښ مه ښکاره کوه او پلانکۍ مه کوه داسې یو څه څه ابراهیم علیه الصلات وسلام ته زیرېږي ویلېږي. خیر خو نو بیا کتاب داسې بیان کوي چې ابراهیم علیه الصلات وسلام به د دا کښتۍ سره ډېره مینه وه، ډېر محبت یې ورسره و. نو بیا یې بعد هغې څخه د دې خپلې سارا رضی الله تعالی عنها د دې خپلې ښځې د رویې څخه یې د دې د مخه نه سنه والا چې التجا کول چې پاک خدای دا خو ما ساتیری باندې دا خو اوس په کور کې یو زامت راته جوړ شو تقریبا دا معنا ده. نو اخر یې وایي اسماعیل ابراهیم علیه الصلات وسلام وجې ته مجبور کړي چې دا کډې دوی کړي. بی بی سارا به هم شاید ورته ویلي، بی بی حجر یې هم ورته ویلي ول سړیه که ښه کوې ما او دا سره بېلکه دې کتاب کښې دا راوړي دي. وایي د بی بی سارا د خوا دا خواهش ورته ویله، ګوره په غضبت سارتن علی هاجره وقالت لا تساکنینی فی بلد واحد. سارا بی بی ورته ویله ول داسې مې بد جنې کېږي لنډه یې دا چې په یوه ښار کې به ملانه سره اوسی ار شرط چې بیا یې زما سره بدان. بیا کتاب راوړي دي داسې هم وایي ابراهیم علیه الصلات وسلام ته هم خشم ورغلی، درد ورغلی. بیا یې دا وویل چې ته زما د زړه غوښې زما سه بېله یې، زما دې په خدای قسم وي چې ستا سه م غوښې بېلې نه کوم که دې پرېږده، یا ته زما د زړه غوښې پرې که یې زه به هم ستا د بدن غوښې پرې کوم. درد یې ورته وکړي پرته پښېمانه شو چې الله دا ما څنګه خبره وکړله، خو دا خبره خو زما د شان سره نه ښایي. نو پروردګار بیا ورته وویله چې ستا د قسم هیله دا ده چې ته یو چاکو یا یو ستن راواخله، خو تا ول غوښې دې را پرې کړې، غوښې به دې پرې کوم. دغه یې پرې کېدل دي، دغه غوږونه یې ول ورسرې کړه او دا فضا یې ورسره کړه. بیا وایي دی راولاړ شه دا فضا یې ورسره کړه چې اوس ادب دې د ښځې ټیک پرې ښوول کېږي، او غوږونه یې ورسره کړه چې هغه والي فضلېږي. نور د دې د زینت سبب وګرځېدل. دا د هغه وخت څه وایي را روان دي. دغه د قسم هیله ده، دغه هیله شرعیه ده، دغه مقبوله ده، د ابراهیم علیه الصلات وسلام کړې. نو اخر چې ودی ته وکتل زندګي سره تنګ وه دغه و چې بیا یې نو بي بي هاجره رضی الله تعالی عنها سره د دې خپله زویه غواړي چې اوس یې د دې وطن او د دې علاقې څه وباسي، کوم ځای کې وباسي. سړی په چورت کښې نو د اریان دی چې څه پوه چې کومې خوا ته بار کړه کړ د شپې خوب ویني، خوب د انبیاو وحي و. په دې خوب کښې داسې یو د سرو ریګو غونډۍ پرته یي، د دې غونډۍ و اطراف ته یعنې څه سر وګرځوم عینې لکه ویښ دا شکل د مکې مکرمې د حدودو دی.
да ди гунды панижди кикива ев, че надо убо боежи. Дай че сара кшенасты, да хоб да спаядяты. Аллах джала джалала хоти илтиджау, че пака худая, хоби улиды, ис дара кена самистали. Парвардигар джала джалала хуай, да хага ва то джахату тара парвошу, и паваю стада малайки. Малака я уртара васта ва лураца. Дага ва бибе хаджира рав джалала талан ха сара да джазуя равастала, па дага ва ди гайри зи зараки. Тур той ла малайк тул мах по хобе у чинам лидали, да убам дал ты и даху убанаста. Бяуи хага малайки уртуя ли, че ага памзака ки наста, ага да худай да по кудратке прата, да ага Аллах па хвал кудрат рапорта ки. Зай да ага зай дешора ма. Но я падага вахки китаб раули ди, ва яу жай да убо, а у цонда, че ага да да кудрат ки ади, ага ткай удори, да я усара равах стала. Да я пада азай ки, че дага оста замзам че нада, дага зай, бази ревайят вай да Исмаил алейсалам да пшоса рапорта сэвэ да, магар я дэ ревайят парди ди, че да да Ижбраил алейсалату салам зарба да че хорали. Во да рикза да Ижбраил да, па хуа хум ба арабу да рикза тул Ижбраил бол, рикза да неза че вонжи че да. Да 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 Ижбраил алейсалату салам да да незе я, да зарбе асар дичи рапорта сэвэ, да да зумзам че на. Во Исмаил алейсалам проти дарат. Бас да да пшиди, ага не заджага крала. Оба кудрат рапорта крали дага. Дага амалайки хабара да чулчи, на да худай да кудрат са рапорта киши дага. Да, сафа китаб да ша рапорта. Ау я муджиза да азрати Исмаил алейсалату салам да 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 пшо да дия драби саха Аллах пак джали джалала ходам заки да шкам азна. А ец? Худа ревайт я хум вам ста ланда я да. Но бя Ибрахим алейсалату ассалам и да газайте чирали шаза хуна хабара да че мая ушар марле бя и лекчину. Да га худу та чира шавас пала барай уртул шати аги уртула улдал та бакшени да га зайди ланду и да. Бя база па карара сара да нумар да пара яу асасу аспав дар барабар ка музку шей наст. Яу кудал бадар жоуда кам пар да зай бани да га зайди зайди ма та Аллах джала джалалаху амар кариди ди уртул па хпал ихтияри ми па да га شلو دا خزندگانو حیوانان تا پریرده او که دا خدای دا خواه حکم دی دور تول دا خدای دا خواه حکم دی ولی چه دا خدای دا خواه حکم دی زما پر سا و پر سر ببانی که بانده بس غشزم دا اسیش زیویلان دی دا نو یه دا و زوی سر پریر شووله زوی نو والله علم چه دا سوند عمر دی خود دا دیست خدا روایات سدا معلومی دی چه دای کشنی دی مگر یا گرزان دا دی دای ندی چه دای دا ونی دی یا دا بغار دی یا گرزان دا دی ساتی رای دی واس خدا دا مویری چه خواهر سر با دا وپر دا قبولی نو پا دا غا وقت کی ویدای پریشو والا ابراهیم علیه صلات و سلام چه جنتلی پا دیر اپسوز و ارمان و پیراکشی نولاری بیای دیری لوی لوی خواستی ور توکر دی بیا ورته ویل چې بس ته بیا راګرځه نو دغه و چې وایدې د دې اوبو څخه کار اخیستې هغه اوبه خلاصې سولې هغه اوبه خلاصې سولې دا کیسه خو نو کتابو مختلفه راوړې ده نو چې ما کتلی دی هغه زه خپله کتنه درته وایم اوبه چې د ژي دا خلاصې سولې دلته وایي درې شوه روزه پوره سوله هغه څه ذخیره شوه دا یې خلاصه سوله د دغه باده وای بی بی هاجره رضی الله تعالی عنها وار د وار نږدې غره ته ورغلل چې د صفا غونډې ده دغه پر دې باندې وخت له ګوري چې یو مرغه یو چنه یو ډنډه یو افغا یو کلی به نه کم پیدا